دوستانو سلام، وخت مو په خیر. تاریخ څه شی؟ تاریخ ولې وایو؟ تاریخ زموږ سره څه مرسته کولای شي؟ او بالاخره تاریخ موږ نن څه پکوو او موږ ته یې ګټه څه ده؟ دا هغه بحثونه دي چې تر ډېره ځایه پورې اوسنۍ نړۍ په یوه خوله پر دې توافق نه لري. ډېر خلک فکر کوي چې تاریخ یو اضافه، بې معنا، بې مفهومه او هوایي بحثونه دي. ډېر خلک په دې فکر کې دي چې تاریخ یوازې د تېر سوي ژوند داستان دی. ډېر خلک فکر کوي چې تاریخ یوازې په خپلو قهرمانیو او اتلولیو باندې نازېدل دي. ځینې نور خلک بیا فکر کوي چې تاریخونه همیشه د برتریت تر نور ټولو د شوالی د ثابتولو یو بحث دی. مګر نه، تاریخ یو بل شی دی. تاریخ زموږ د تیر ژوند، د تیرو ملتونو، د تیرو انسانانو د کړنو هغه هنداره ده چې موږ ته زموږ د سبا د تیروتنو د مخنیوي لاره ښیي. تاریخ موږ ته رازده کوي چې تیرو ملتونو څنګه ژوند کړی و، کومې ناخوالې یې درلودلې، کومې لاسته راوړنې یې درلودلې او په کومو لارو باندې دوی توانېدلې وه چې ښه ژوند ولري او کومې ستونزې وې چې د دوی ژوند یې د کړاوونو سره مخ کړی و. تاریخ همیشه وچ وي. په تاریخ کې شخصي تمایلات، هیلې، ارزوګانې او غوښتنې نه ځایېږي. تاریخ یو وچ حقیقت دی چې په الفاظو کې وړاندې کیږي. د تیر وخت د کړنو که جابرانه وي، که متراهمې وي، که مزاحمې وي او که د ژوند د ښکلا رنګ و، هغه ټوله بیانوي. په تاریخ کې موږ نسو کولای چې خپل خواهشات او خپلې هیلې څرګندې کړو. تاریخ موږ ته د تیرو انسانانو د هغه کړنو او د هغه فعالیتونو هغه کړنې چې دوی هم بری ته رسولې، هغه کړنې چې دوی ناکامه کړي، هغه کړنې چې دوی له منځه وړي او هغه کړنې چې تاریخ ډېر ظالم هم دی او ډېر مترحم هم دی. تاریخ له هیچا سره خپلوي نه لري. تاریخ له هیچا سره پر حواسو برخورد نه کوي. تاریخ نه خپل پیژني نه پردی. تاریخ تا ته واقعیتونه، حالات او وضعیتونه په هغه ژبه وایي څنګه چې وه. تاریخ علاقمند نه دی چې ستا څنګه هیله ده، ستا څنګه غوښتنه ده، هغسې برخورد وکړي. تاریخ وچ کلک ساینس دی، تا ته وایي چې دوه جمع دوه څلور کیږي. موږ په تاریخ سره کولای سو چې د اوسنیو مصیبتونو څخه واوسو. موږ په تاریخ سره کولای سو چې د اوسني ژوند خواږه او ترخه ځان ته تعریف کړو او هغه لارې، هغه کوڅې، هغه ګودرونه چې زموږ تیرو نسلونو تیر کړي دي، هغه بیا موږ په هغه بدو حالتونو کې وانه چي. موږ د افغانستان د 5000 کلن تاریخ په دعوه کې همیشه په دې بایللې ده چې موږ یې نن نه یو قانع کړي. موږ ته یې د دې قناعت نه دی راکړی چې موږ په دې پوه سو چې زما 5000 کلن تاریخ ما ته څه ګټه رسولې ده، څه تاوه. د دې ګناه د تاریخ نه ده، دا ګناه زموږ د عام ولس ده چې هر ځل یې غوښتي دي چې بیا بیا تاریخ تکرار کړي. هر ځل دی غوښتي دي چې د تیر په څیر یو ځل بیا تیر ته ولاړ شي. هر ځل دی یو نوې صفه بیا خلاصه کړې ده چې هغه شی تکرار کړي. نو ځکه دی چې موږ همیشه د جنګونو په تکرار، د تاریخونو په تکرار او د زمانو په تکرار کې واقع شو. موږ هیڅکله تیر تاریخ مطالعه کړی نه دی. موږ خپل تاریخ پیژنو نه. موږ خپل تاریخ کتلی نه دی. ته چې دا ویډیو ګورې،
کم تاریخ دی مطالعه کړی دی؟ کم تاریخ پیژنې؟ هو زه پوهیږم ستا په ذهن کې یوازې دا ده چې زما تاریخ د اور او وینو ډک دی. زه پوهیږم زما د نسل په ذهن او فکر کې دا دی چې زما په تاریخ کې ویله جنګ بل څه نشته، مګر جنګ اور او وینې د تمدنونو د ایجاد، د وطنونو د جوړېدو، د مملکتونو د تاریخونو یو ډېر عمده واټه برخه ده. انسان په یو تکاملي سیر کې دی. په دې تکاملي سیر کې جنګ، جګړې، آبادۍ، بربادۍ، تباهۍ هر څه راځي. افغانستان د نړۍ د تمدنونو په لومړیو درې تمدنونو کې خپل خاص ځای لري. ولې بدبختانه زموږ تاریخ همیشه د سلیقو، د خپلو غوښتنو، د خپلو فکرونو، د خپلو هیلو او د خپلو تعصباتو ښکار شوی دی. موږ همیشه تاریخونو ته له خپلو زاویو ورکښته شوي. موږ د تاریخ په اړه پریکړې همیشه له خپل زړه او له خپل ذهنه کوي. موږ تاریخ نه دی پریږي چې تاریخ فیصله وکړي. موږ تاریخ ته موقع نه دی ورکړی چې تاریخ وژغوري، بلکې موږ تاریخ ژغولی دی. موږ تاریخ ته ورننوتل یو، تاریخ مو په خپل خوښه څرخولی دی. د افغانستان له تاریخ سره لکه څنګه چې له ملت سره سیاسي برخورد شوی دی، لکه څنګه چې له ټولنې او خلکو سره سیاسي برخورد شوی دی، له تاریخ سره هم سیاسي برخورد شوی دی. او بالاخره د دې وخت وړتیا راځي، د دې مسؤلیت او مکلفیت زموږ نسل ته درېږي چې راتلونکو نسلونو ته د خپل تاریخ ټول حقایق بیان کړو. زموږ د تاریخ لوړې ژورې، زموږ د مالکیت د دعوې اساس، زموږ د لرغونې آریایي تمدن ریښې، زموږ د بودیزم، زرتشتیزم، آتش پرستی، اسلام، حقانیت، وحدت او ټول داستان زموږ په تاریخ کې پروت دی. مګر موږ تر اوسه پورې له خپله تاریخه خبر نه یو. موږ تر اوسه پورې د خپل د تاریخونو په اړه قضاوتونه د خلکو له خولو کړي. زموږ له تاریخ سره سلقوي برخورد شوی دی. نو زه د دې ملک د مرهون په څیر، د دې ملک د یو پوروړي په څیر، د دې ملک د یو ګرو په څیر لازمي بولم چې د افغانستان تاریخ له ما قبل آریانا څخه تر آریانا پورې، له آریانا څخه تر اوسني وخت پورې سلسلوار، جلا جلا، له ټولو اړخونو، له ټولو ښېګڼو، له ټولو بدګڼو، له ټولو تعصباتو خلاص، د ټولو ولس لپاره د یوې ویډیو سلسلې په توګه تاسو ته وړاندې کړم. تاسې به پوښتنې لرئ، تاسې به غوښتنې لرئ، تاسې به سوالونه لرئ. زه ستاسو ټولو ته په تمه یم. زما بحثونه به موثق وي، خو لې آخري به نه وي. زما بحثونه د تاریخي بحثونو یو پیل دی. ستاسې په ذهنونو کې د تاریخ په اړه درا منست سوی جعلیاتو چې د شاهي دورې، چې د غازی امان الله خان، چې د اعلی حضرت محمد ظاهر، چې د میرویس خان نیکه، چې د احمد شاه بابا او د هرې دورې په اړه چې ستاسې په ذهنونو کې منفي سوالونه، منفي خبرې ایجاد سوي، ټول د سیاست د سیسی دي چې دلته به یې په علمي توګه او په علمي بحث او په علمي توګه مکمل، مستدلل او مستند بحث کړو. تر ډیره ځایه پورې به تاسو ته کله کله سوال راپیدا کیږي چې د افغانستان مورخینو غبار، کوهزاد او نور نورو دا بحثونه دا ډول نه دي ثبت کړي. ولې تاسو آګاه اوسئ چې د افغانستان د تاریخ بحثونه په ورستی نیمه پیړۍ کې یا تر اویا کلونو پورې اکثره
د نړۍ د استعمارګرو، د نړۍ د مافیاو، د نړۍ د هغو ډلو چې د افغانستان او افغانانو دښمنان وه او د بدبختو ګاونډیانو له لاسه اکثر جال شوي دي. چې زه په دې بحثونو کې کوشش کوم چې له دغه جعلونو، له دغه حالاتو څخه خپل ولس او خپل خلک خبر کړم. زما به په تاریخ کې، زما به په تاریخي بحثونو کې خپله سلیقه او خپل خواهشات نه یې موجود. زه به یوازې د یو ناقل په توګه، زه به یوازې د یو راوي په توګه تاسې ته له بېلابېلو معسقو سرچینو، بېلابېلو معسقو کتابونو او بېلابېلو معسقو تاریخونو څخه د افغانستان د تاریخ ټوله سلسله انشاءالله وړاندې کړم. د سرلوړي، آباد، سوکاله، واحد، آزاد او پیاوړي افغانستان په هیله.